بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو السلام علیکم ننی پروگرام کے جو حسن خان توستا ہر کلے وے ما گرانو کتن کو یو طرف تا زکم د نگران حکومت خبر کے دینو آغا خو جوڑ شو چچا جوڑ کڑے دے انٹرسٹنگ خبر ادا دا غوت په خپل اعتراض تے کا پاکستان پیپلز پارٹی دا غوی تم پتہ نہ وای چیرے لگا دیم پکے او ڈار خار سو نور چکم ایون تر دے ہدا پورے چ دا مسلم لیگ بازی مرگری غوی تہ ہم دا دغه نو چیرے انور الحق کاکڑ بھائی چکم دے اغوی با نگران وزیر اعلی جڑے گی دے او داسې پټه نه چې داغه پټه بارہ کې مخ کې نه داغه د افیلیشن حوالے سره تحفظات خو وس دغه اغه ګول چکم دے یا دغه پوسټ چکم دے غال لڑی پاس او وس نوې خبرې دادی چیرې الیکشن حوالے سره غټ چیلنجز با موجوده حکومت تسی بل خبره خلم به خلک دا کې چې الیکشن با کیږي او کنا او بیا په خاصه توګه زمونږ چې کوم ایریا دوه صوبې دي د خیبر پختونخوا او د بلوچستان هلته کې چې کوم صورت حال دی نو آیا په دې حالاتو کې به الیکشن وشي او کنه بعضې خلک خو دا خبرې هم کوي چې یاره بعضې حلقې چې کوم دي دغه صورت حال د الیکشن د ملتوي کولو دپاره هم د استعمالولو کوشش کیدی شي دې باندې به خبر کړو ګران کتونکو زمونږ سره درانه میلمانه چې مختلف سیاسي ګوندونو نمائندگی کی تاسو د پاره په دې کې یو قسم داسې نه دی چیرې د تعارف محتاج دی سردار حسین بابک صاحب د عوامي نیشنل پارټي سینئر رهنما بابک صاحب ډېره مننه پروګرام کې تاسو ته هر کلی ویم اخونزاده چټان بھائی د پاکستان پیپلز پارټي سینئر رهنما دغه د مرکزی کمیټې غړی او پخوانی ممبر نیشنل اسمبلی اخیم زمونږ سره د چټان بھائی تاسو هم پروګرام کې هر کلی ویم چې ډېره مننه اختیار ولی د پاکستان مسلم لیگ نون صوبائی ترجمان او دا وخت کې چې کوم دی زه دا وایم چې را پارٹی لیڈ کے روانہ کرے دا په خاص توګه په یوت حوالے سره کوششونه روان دي اختیار بھائی تاسو ته پروگرام کې هر کله به مجه ډیره مننه دې پروگرام کې گراؤنڈ غتونکو مونږه د پاکستان پیپلز پارٹی سینئر رہنما فیصل کریم کونډی صاحب ته هم دعوت ورکړو وعده هم کړو د وعده مطابق او بیا دا غینه پس ری کنفرمیشن هم کړو خو نه ټلیفون یې اټینډ کړ نه چې کوم دی څه خو مطلب دا دی چېرې دا بعضې که زه دا ووایم چې یو سړی کې دومره یو دغه چې یاره زه ټیک شو که سړی مصروف شي نو دا ووایي چې یاره زه مصروف یم یا دې ټیم کې یم خو هغه هم جرأت نه کوي د هغې د وجې نه زمونږ ټول ټیم تقریبا د هغې نه کافي ټایم نه چې کوم دی د هغوی انتظار کوي نو هغه خلک چې خپل کمیټمنټ نه شي پوره کولی نو داسې خلک به د قوم نمایندګۍ څومره دغه لري دا فیصله به تاسو کوئ جی سردار حسین بابک صاحب بسم اللہ ستاسو نه کومه نگران حکومت جوړ شو د فیصل دا خبره خو مې ځکه وکړه چې تاسو ټولو ته پته ده چې کافي ټایم نه چې کوم دی سړی انتظار کوي نو کم از کم سړی یو دومره یو دغه وي چې یاره ووایي چې یاره زه راتلی نه شما یا بیزی شما یا بیمار شما هغه کمیټمنټ راشي خو دلته کې زمونږ د خلکو خو تاسو ته پته ده چې کمیټمنټ ډزنټ میټر او هغه ته اسم د مخالفینو لاس پړی خان کې تړلی دي نو کیدی شي دونه ته ضرورت هم نه وي د خلکو ته خپله ایجنډا مخې ته کول بابک صاحب الیکشن په سر دی امید دی چې نگران حکومت په الیکشن به خامخا کې دغه یو غټ چیلنج دی او دغه یو غټ کار دی نگران حکومت لپاره اگر چې د خلکو شکونه شکوک او شبهات شته خاصه توګه چې راځو د خیبر پختونخوا حالات وتا ځکه چې چټان ورور دا دغه و چې خبر دی چې مونږ په دې حالاتو باندې خبرو کو نو ډایرکټ راځو د خیبر پختونخوا حالات وتا تاسو ګڼئ چې کدا حالات رواني په دې حالاتو کې اغه مونږ چې وای منصفانه آزادانه الیکشن کې دی شي پښتونخوا او بیا بلوچستان کې دي مهرباني حسن خان تاسو او چې تاسو مونږ له دا مقرراکړه ځکه چې دا وخت چې دی دا حالات چې دا ډیر زیات نازک دي په هر حواله د پښتونخوا په حواله باندې تاسو د انتخاباتو خبره کوئ نه چې د کمې صوبې یا د کم کام ژوند چې دی ژوند هغه ایټ سټیک دی خو تاسو وګورئ چې هره کونه کې یعنی د پښتون بیلټ په هره کونه کې په هره برخه کې یعنی چټان صاحب ناست له باجوړ واقعې خبره تاغه لویه واقعه چې سانحه چې وشوه واقعېورځې مخکې بیا چې کوم حالات جوړ شو یا په باجوړ کې چې کومه یاره ترخه خوره ده او زه به دا ووایم چې لکه په ډېر لوی تعداد کې خلک د وتو په تک کې دی او په کوشش کې دی داسې هر ځای همدغسې که مونږ وګورو وزیرستان ته بیا وګورو یا سوات ته که وګورو که بوټیر ته وګورو یعنی یو ځای داسې نشته چې مونږ ووایو چې هلته
جوان چې دی هغه کرار روان دی یا جوان چې دی هغه په کلار روان دی. دلته خو جوان چې دی جوان هغه د جمود کار دی. زما آواز صحیح دی حسن جی خان؟ جی بالکل ٹھیک راجی جی تاسو آواز بالکل جوان د پښتنو چې دی هغه دوره د جمود کار دی چې هغه رزو دی باړه کې جلسه ونو خدای شته ډیر زیات خلک خو بیا چې زه کور ته رالم او یو سپین ګیری چې سپینه سپینه ګیره وه او هغه ما په جړا ولید په هغه تصویر کې تر ننه پورې زما د اړه چې دی دا خوږیږي. حسن خان دا یو داسې ظلم دی چې دا د 50 سلویښتو یا د 60 سلویښتو کالو ته روان دی. روان دی د یوې نه پس بله غټه کېږي بابک صاحب کاره یو شمارې نو که پېښور واله ګورې که دا ګورې بالکل بالکل موږ دا ګڼو چې یو طرف ته د ټوپک په شپېلی ولوټلو او بل طرف ته سرکار ولوټلو. سرکار سرکار داسې ولوټلو چې اوس مردمشماري وشوه. تاسو سوچ وکئ چې زموږ ټول پښتانه په لکونو پښتانه بلکې په لکونو کورنۍ دا پنجاب ته هر ضلع ته دا مایګریټ شوي دي. ولې ځان لا سر په تاپوس کې کړی ځکه چې د اټک نه تا هغه طرف ته لاړ شي نو ځان لا ټینټ هلته کېږده نو هلته اوسېږي. هلته مسله نشته هغه ډېره مقدسه خاوره ده. پنجاب کې بدمنی نشته نه چا پولیس سره ټوپک شته نه ناکه شته او نو پاټک شته او نو تالاشي شته او نو ټارګېټ کیلنګ شته او نه غوا شته او نو پتخوري شته او نو هغه د ګرانۍ اثرات شته او نو کاروبارونه او تجارتونه ړنګ دي ودان دي. نو مردم شمارۍ ته وګوره چې هغه مردم شمارۍ کې موږ کم شو هغه مردم شمارۍ کې یعنی موږ کم شو او مردم شمارۍ فارم یې سم جوړ کړی و. یعنی دا خو واضحه ده دا ریاست چې دی دی بړونی دی نه ویني دی کون دی ګنې د دې دهشتګردۍ په وجه باندې پښتانه در په در خاورې په سر دي. رحمت شاه سایل وایي لکه څنګه چې موږ زمیندار خلک د غنمو کرونده کوو او دا غنم موږ د کروندې په وخت کې په دې پټي کې ژولو نو په ټوله دنیا کې موږ دا پښتانه چې یو موږ وکرلی شو ځکه چې دې ته نه ګورو چې دا خوړ کې بیا پاتې کېږو د پښتنو نه بهر د پښتونخوا نه بهر او که دا غر کې پاتې کېږو او که د شپول د لاندې پاتې کېږو که د سفر د لاندې پاتې کېږو که د روډ په غاړه پاتې کېږو خو چې سر هم بچي نو دا هم موږ دې واکدارانو ونه لیدو. د ټوپک ته ته وګوره یعنی نن تاسو سوچ وکئ حسن خان چې یوه ضله داسې نشته چې هلته د ټوپک مارو اختیار نشته او دا وګوره چې په هره ضله کې د اډمنسټریشن نه او د پولیس نه اختیار اخیستلی. یو صوبهدار ناست دی په هره ضله کې هغه انتظامي اختیار هم اخیستی دی او هغه د سکیورټي اختیار هم اخیستی دی. او زه به تاله مثال درکم دا اوس 14 اګست و په 13 اګست او په 12 اګست پښتانه ځوانان دي جذباتیان دي وینه یې ګرمه ده غمجن دي هر کور نه دوه دوه درې درې مسافر دي لاسونه یې پورته کړي دي روزانه دا بدمنی په خپلو سترګو ویني لکه چا دا خبره وکړه چې زه غم کوم نو په هغه باندې پرچې وکړي اف آی آرونه پرې وکړه. تاسو سوچ وکئ څوک د پېښور جیل کې پراته دي او څوک د هریپور جیل کې پراته دي او څوک د سوات جیل کې پراته دي او څوک د مردان جیل کې پراته دي. دې رویې ته تاسو وګورئ چې آیا دا د ریاست رویه ده؟ ریاست چې خو موږ معرفي بابک صاحب تاسو پوینټ څه جوړول غواړئ تاسو څه کنوے کول غواړئ؟ زه تا دا ویل غواړم چې ته زما نه تپوس کوې چې په دې حالاتو کې به الیکشن شي. زه الیکشن له رستو راځم اول د خپل ژوند خد و قال تا ته وایم چې ژوند زما په کوم ځای کې اړ دی. بلکل بلکل نه ظاهره خبره ده زما د حالات تاسو چې شروع کړه وزیرستان یو مذهب انسان دپاره دا اوس له رستو خبره ده چې څوک د ممبر شي او څوک د ممبر نه شي. الیکشن نه لکه ستاسو بابک صاحب تاسو خیال دادی ستاسو خیال دا دی بابک صاحب چې الیکشن زمونږ لپاره یو لگژری ده. مطلب دا دی دلته کې د خلکو سر ته خطره ده. اخونزاده جټان تاسو له راځم او په خاصه توګه بابک صاحب د خپل آغاز هم چې کوم دی د باجوړ د دغې خونړۍ پیښې نه وکړو بدقسمتي دا وه
چې خلک ته نو بیا پېښور ته پکار ده دا باجوړ داسې په کونړ کې ښکارېده چې یاره که وزیر اعظم هم پېښور ته لاړه او آرمي چیف هم پېښور ته لاړه او هر سړی پېښور ته او په هغه ورځ باندې یا په دویمه درېمه باندې ما په خیال بیا وروسته خو مشران راغلل خو پکار دا و شپېته کسان چې کوم دی شپېته چرګان چې مړ شي د سړیو سره زړه درد کوي خو دا خبره خو اوس لاړله تېره شوله خو یو خونړی پېښه وه او د نه هېرېدونکې تاسو را ته وایي چې کوم بابک صاحب خبرې کوي مونږ چې د الیکشن خبره کوو دا وخت په ټول ملک کې د الیکشن خبره روانه ده نو خیبر پښتونخوا کې بخښنه غواړم که تاسو مونږ ته ووایئ چې یاره بابک صاحب یو نظریه یو سیناریو پیش کړله تاسو څه وایئ چې یاره الیکشن پاسیبل دی کېږي به او چې کېږي نو آیا تاسو ته به موقع وي چې تاسو ډور ټو ډور کمپین وکړئ لاړ شئ خلک کنوینس کړئ خپل ایجنډا ورکړئ اخونزاده چټن بسم الله الرحمن الرحیم و اصلا پر که با الیکشن خوب و به هر حال کی جو که دیشی الیکشن خوب 2008 کم شوی و الیکشن خوب 2013 کم شوی و وزدا پتا ما تا نلگی چی ازاد با کیگی که نبا کیگی خو الیکشن به هر حال کیگی مو که دیمشی او الیکشن انتهایی تا زمی دیشه الیکشن موشی دکا چی زمانگا ملکا کمی مطلی پیشی دی آغا دو مسائل دی او ورنی مثلا زمانگا دا امن و امان مسئله دا دویمه مسئله زمون د معیشت مسئله ده او زه دا سوچ کوم چې که په دې دواړو مسایلو باندې څوک قابو موندی شي د دې دپاره څوک پالیسیانې جوړولی شي نو د دې دپاره هغه حکومت پالیسیانې جوړولی شي کوم چې د عوامو په منډیټ ته د 15 کالو دپاره را شي بلکل ځکه په تېر وخت کې موږ ګورې د سوات نه جنډه کوزه شوې وه د پاکستان په ټرایبل ایریا باندې ریټ آف ګورمنټ ختم شوی و بلوچستان کې سرانه ویل بند شوي و مولانا فضل الرحمان صاحب په شملې کې پاتې دا خبره یې کوله چې عسکري پسند مارګلې غره ته راسېږي بلکل خو کله چې د ووټ په ذریعې باندې حکومت جوړ شو کله چې د ووټ په ذریعې باندې د 15 کالو په مرکز کې حکومتونه نو تاسو وکتل چې بېرته په سوار باندې د پاکستان جنډه ولګېده بېرته په ټرایبل ایریا کې رئیس صاحب د ګورنمنټ قائد شو بېرته په بلوچستان کې ترانه ویل شروع شو نو زه په دې باندې پیسې ته یو سیسي ورکړې شپونه چې د پاکستان هر څومره مسایل دي او یا یي نو هغه که حل کولی شي نو هغه یو منتخب حکومت چې د عوام په ووټ په ذریعې سره را شي هغه حل کولی شي جی د پښتنو مسایل ده زمونږ چې د پښتنو کوم مسایل دي نو په هغه کې توره تېره وه او سابۍ ورسته وه ټوله ګناه چې بلکل موږ په دې باندې بلکل دا په دې کې هېڅ شک نشته چې زموږ کومه تباهي کېږي یا تباهي شوې ده یا به په راروان وخت کې کېږي نو هغه زموږ د حکومت د غلطو پالیسیانو د وجې نه کېږي خصوصا چې زموږ د افغانستان دپاره نه کومه پالیسي ده وخت راغلی دی چې موږ هغه پالیسي بدل کړو افغانستان د افغانانو دی دا هغوی مرضي ده که پاچا پکې نه وي که جمهوریت کې نه وي که طالب کې نه وي موږ د افغانستان سره یو داسې قسمه تعلقات پکار دي څنګه چې زموږ د چاینا سره تعلقات دي په دې طریقې سره نو دا خو موږ منو چې د ریاست کومه پالیسي ده دا غلطه ده دغې غلطې پالیسۍ د وجې نه زموږ نقصان کېږي د دې د افغانستان سره بلا ملکونه پراته دي ایران پروت دی تاجکستان پروت دی ازبکستان پروت دی د بلو خلکو نقصان ولې نه کېږي چې د پاکستانیانو کېږي خو یو خبره په دې ځای کې بلم سوال پیدا کېږي په اسم خان صاحب چې ګوره دا پښتانه چې موږ دا وایو چې زموږ سره ظلم کېږي زموږ سره زیاتی کېږي د دې پاکستان ټول لیډرشپ چې کوم دی نو دا پښتانه دي ما چې وایي د زرداري صاحب نه ما چې وایي د نواز شریف صاحب نه نور د پاکستان ستر لیډرشپ راواخله اسفندیار خان پښتون مولانا فضل الرحمان پښتون سراج الحق صاحب پښتون افتابشیرپور پښتون محمود خان اڅکزی پښتون ما د دې خپل لیډرشپ د طرفه نه د پښتونخوا د پاره نه د دې غلطو پالیسیانو د پاره نه هغه اتفاق او اتحاد ونه لیده چې دوی په خپل منځ کې کښېني او دا خبره وکړي چې باید زموږ خپل سیاست په خپل ځای باندې دا امن او امان دا چې کوم د ریاست غلطې پالیسیانې دي د دې په لاره کې به موږ دیوار جوړېږو بلکل او خبره دا ده سم خان صاحب پنځه کاله حکومت تېر شو پنځه کاله حکومت د پی ټی آی تېر شو څه ما دا د خدای دپاره نه وکړې وه زمونږ پیپلز پارټي هم پکې یو ایم این اے ناست وو د بابل صاحب هم پکې یو ایم این اے ناست وو څه ما سره د یو ممبر په ریکارډ باندې سپیچ وکړې وه چې هغه د دې صوبو د حقوقو دپاره کړی دی څه ما ته ووایه زمونږ د صوبې اسمبلي وه ما ته ووایه په کومه ورځ باندې زمونږ ایم پي ایس یا د اپوزیشن یا وزیر اعلی یا د حکومت را روان شوي د اسلام آباد ته چې راځئ په احتجاج باندې زما د صوبې حق ما ته نه میلاوېږي
نو په کار دا ده که موږ دا غواړو چې په دې مسلو کې موږ کمیره ولو د دې ریاست د پالیسیانې درست کړو دا به تش په تنقید باندې نه کېږي په دې باندې به موږ اول دا د خپل ځان احتساب وکړو خپل باندې خپل ګریوان ته ځای خو لکه تاسو وایئ خپل باندې د خپلو مسایلو لپاره بلکل چټان بھائی خلا کستاسو بنیادی خبر ادا دا چې کدا مسائل حل کیږي دې د پاره د خلکو منتخب حکومت پکار دی د امن او امان دا مسلې دا بم کیږي معاشي مسلې بم د دې د پاره اختیار بھائی اوم دغه سوال کز ستاسو نو کما چې واقعي ډیر مشکل بھائی چې په خیبر پختونخوا کې خیر دغه په 2018 په 2013 کې عوامي نیشنل پارټي پاکستان پیپلز پارټي پاکستان مسلم لیگ نون سوری که دا خیالونو دوی نو پریخی کمپین ته نو پریخی او حالات پی ٹیک ندی خود دی وقت که تاسو سوائی چی ارا اوورال صوبه که مونگو گورو مون خود الیکشن خبر کهو خو خدای دینه که چی بیاو ماغا خونده الیکشنی کم چی پا دو دا دینه مخ که دو دره الیکشن وشو دلتا که حالات سه دی تاسو تا فیوری بلخکاری سیکیورتی حوالی سر گروه جی بسم الله الرحمن یوکو لکه دا چې کوم مسله ده یا کومه ایشو ده دا ځان ته ډېره مهمه خبره ده مهمه ایشو ده خو باقي لکه که رستنې تاسو 2013 الیکشن خبر وکړه نو که تاسو ته یاد وي په 2013 کې چې کله مونږ الیکشن ته تلو نو مونږ ته به خلکو وایي چې مونږ ته نه روټی پکار ده نه چینی پکار دي نه اوړه پکار دي نه نوکري پکار ده خو مونږ ته امن راوړي امن پکار دي نو الحمدلله د 2013 کې چې زموږ حکومت راغلی نو د هغې نه بعد چې کوم دی نو بیا مونږ امن راوستی هم کوم اوس دې وخت کې لکه زموږ صوبه کې چې کومه ترهګري بیا رابرسېره شوې ده د هغې وروسته چې کوم عوامل دي نو بابک صاحب د هغې ذکر ونه کړو زما ډېر ورو لکه دا که مونږ دا وایو که نه چېرې ګنې پښتون داسې او پنجاب داسې او بلوچستان هغسې سند داسې نو دا کمپیریزن چې کوم دی داسې غوړ نه دی په پنجاب کې ما ته ووایه په کوم ځای کې لکه د اسلام آباد سره خوا کې د کېدلې زنده چې کوم ده نو پینډی ده ولې هلته قتل نه کېږي ولې هلته د پولیس ناکي نشته ولې هلته مهنګایي نشته مهنګایي خو ټول پاکستان کې ده خو ټول ملک کې ده نو دا نه دي ویل پکار چېره مهنګایي سره په پښتونخوا کې ده پنجاب کې نشته هر مهنګایي خو په ټول ملک کې یو شان دي الیکشن ته تلل دي زموږ صوبه کې یقینا دا چې کومې صحنې یا پیښې وشوې زما جوړ والا ډالي مسجد والا یا دا دوه ورځې وړاندې چې کومه وشوله نو په دې باندې لکه موږ سترګې هم نه دي په ټول پکار خو دې سره دا دې سره هم نه دي لینک کول پکار چې لکه پنجاب کې نشته دلته شته لکه دا ګنې چې په یو پنجابي به دا غواړي چې هغه دلته بیا وشي یا څوک سندې به دا غواړي چې هغه پښتون دې په اور ګډ شي سو بلوچستان په دا غواړي چې په خپل پاکي نیولو لګي نو نیور هیڅ کله نه دا د اچا پایښ نه دی خو زمونږ د پښتونخوا کې دلته کې څه ماضي کې غلطیانې د چا دي په غیر باس نه کول غواړم او اوس چې دی وخت دا کم حالات جوړ دي نو په هغه کې تاسو ته خپه تر مو خدا خبره خپه باندې دوبل ویلی وا او که بابک سے تنی یاد نو ایمل خان سره ویران دی ما سره په یو ټی وی شو باندې ناستو او هغه خپل ډایرکټر یې چیرې د دې تر هغه راستو چې کومې د جنرال فوز د نن هم لاسته او اي طالبان و خپل نه نو وستې دا تر هغه لري و خپل وړي و زمون چوبې ته او ریاست ته دغه متعلق خپل پالیسی جوړول دي نو که بابک سے ویو ک چټان رور وی زمون د ټولو خو هم دا او مرضی هم دا چې په پښتونخوا کې د امن راشي د امن نه بغیر اسم نه کیږي سیاست بچی وی ریاست بچی وی جمهوریت بچی وی کور بچی وی کاروبار بچی وی روزګار بچی وی هیڅ شی نه کیږي نو موږ ټول د پکار ته چې موږ ټول پاتیانې په دی باندې کینو موږ یک आवाज یک جان نو خبرو کو چې بھائی کم ذمہ وار خلک دي کا هغه آرمی دا کا اسټابلیشمنت دی کا هغه د مرکز حکومت ته چې موږ ته فاس سنترال فاس ته وایي چې موږ ته د الیکشن نه وړاندې اول امن راکړي موږ ته اول امن پکار دی چې امن وی نور کارونه وکړي موږ نه غواړو چې په دې ودم نه کې په دې راتلونکي الیکشن کې د خلکو زیان وشي د خلکو وینې د توې شي دا مشکلات تیر شي باقي الیکشن د الیکشن مخکم شوی دی دا به وشي او کیږي په الیکشن او مخکم مطلب مخکې دی خو بابک صاحب که تاسو له زرا شه مونږ تاسو چې کومه بیانیه فلوټ کړل یا مخه ته راوستل نو دا سخکاری چې تاسو د اغه مکتب فکر د هغوی اغه کم چې ارګومنټس یا د هغوی چې کوم رائے دا چیرې امن او امان ټیک نه دی او الیکشن چې کوم دی
کیدی شي د امن او امان د وجه نه ډیلی شي نو داسې ښکاري بلکې زه یم چې بریک اخلو نو بابک صاحب په دې باندې به تاسو ډیټیل سره بیا خبر وکړئ جی یو وړه شاندمه ده نه پس ګرانو کتونکو پروګرام کې یو وارې بیا هرکلی بابک صاحب تاسو نه ما پوښتنه کړې وه چې ستاسو کومه بیانیه یا کومه نریټیو پیش کړه د هغې نه اندازه دا مونږ ته تاسو کوئ چېره دا الیکشن نه دی په کار بس مخکې د امن او امان ټیک کې بیا به الیکشن کوو کما غلط چې عوامي نیشنل پارټي د دې خاورې یو ډېر جینوین سیاسي جماعت دی او زما دواړه وروڼه دواړه پښتانه دي یو د باجوړ دی او زما بل ورور د نوخار دی هرگز زمونږ دا مطلب نه دی مونږ انتها پسند نه یو مونږ ډېر روشن خیاله خلک یو او هر پښتون زمونږ نه ډېر معتبر پښتون دی زمونږ نه ډېر محترم پښتون دی او دا مونږ په عمل کې ثابته کړې ده زما چټان ورور دا خبره وکړه چې د اسپندیار خان نامه راوسته او نور د ټولو سیاسي لیډرانو د پښتنو خبره وکړه مشران چې ما په هغه کې اتحاد ونه لیدو ګوره دا د عوامي نیشنل پارټۍ منشور ته راواله نو صوبایي خود مختاري چې د امن زمونږ ناره ده ناره دا زمونږ نظریه ده نه عملي هغه د عمل خبره کې چې ما په خیال چټان پریکټیکل خبره کول غوښتل چې عمل به پې کوو که نه او چې خبره ترې وکړو واضح شي نو بیا به پیاله کېږي که نه مونږ خو اول خلکو له دوکه ورکو که نه مونږ سیاسي خلک یو دا ټول سیاسي جماعتونه د ولس پېژني په کار دا ده چې هر سیاسي جماعت دا د پښتونخوا چې ده دا د پاکستان یوه صوبه ده که یو سړی وایي چې پاکستان زه په اقتصادي توګه باندې د ایشیا ټایګر جوړوم او دې پښتونخوا کې امن نه راولي د پښتونخوا په وسایلو پښتونخوا له اختیار نه ورکوي نو دا که مسلم لیگ دی دا که پی ټی آی ده دا که پیپلز پارټي ده دې ولس ته دې واضحه کړي چې دی به پاکستان د ایشیا ټایګر څنګه جوړوي دا سوال دی د کلي پورې چې د دې خبرې تعلق شو عوامي نیشنل پارټي ډېره واضحه ده مونږ له خو نن هم پښتانه په دې خبره پیغور راکوي چې تاسو نسل پرستی کوئ اوس دا نسل پرستی ده زما دا مسلم لیگ ورور وایي چې ولې قتل په اسلام آباد کې نه کېږي نو خودکش پکې کېږي ټارګټ پکې کېږي د پولیو کارکن پکې وجل کېږي اغوا پکې کېږي پرتخوري پکې کېږي او که کېږي نو دا د پښتونخوا دی د نوخار دی دی دې ما ته وښیي زه به ورته د نوخار په لکونو خلک وښیم چې د دې یرې د اټک نه پلتلي دي دی دې ما ته د یو پنجابي نوم والي چې هغه د اټک نه دې پر نوخار ته راغلی دی او ده ته معلومي او هغه ووایي چې زه د پنجاب نه د پرتخورۍ نه راتښتېدلی یم زه یو کس ما ته د دې نامه والي منافقت مونږ دلته کوو من ووټونه د پښتنو نالو من برید چې تاوو په مشرای او دغه پارلیمان کې اوږده اوږده تقریرونه کوو نو من د پښتنو په نمایندګۍ دغلته ناست شو خو چې دالته لاړ شو بیا منافقت کوو بیا ولته پاکستان ګټو او هلته ول اسلام ګټو نه پاکستان ته خطره ده او نه اسلام ته خطره ده که خطره ده د پښتنو سر ته خطره ده بیا د دین انکار کولی شي زه نن تپوس کوم 2015 کې د نواز شریف صاحب حکومت وو ان ایف سی وارډ نه جاری شوی 2020 کې د عمران خان صاحب حکومت وو ان ایف سی وارډ نه جاری شوی پښتونخوا ته د بجلی خالص منافن نه ملاویږي ګیس زمونږ نه وتښتو زما د پټي تماکو زما نه تښتی انټرنیټ سهولت ترې ته وګوره نن ته دې بین الاقوامي تجارت ته وګوره دې توخم ته یعنی د پېښور نه په یوه نیمه ګنټه کې اپل میویس خاکیږي سخاکیږي د ډیورن نه دې طرف ته یو عام پښتون چې دی هغه د انګورو او هغه د منو د اغستو تصور نشي کولی دا کومه مسلمانی ده لکه تاسو بابک صاحب تاسو دا ګڼئ چې دا سټیټ پالیسی ده دا سټیټ پالیسی ده یا دا انډر پالیسی کیږي که نه ارورا زه دا نه وایم زه دا نه وایم چې دا د په اختیار کې ده زه دا هم نه وایم چې دا زما په اختیار کې ده ستانه د ریاست د ریاست دا د ریاست دا نه وایم چې دا پی ټی آی په اختیار کې ده دا خو ما په تمهید کې وایي چې د اختیار خلق معلوم دی څوک دی اختیار خلق ګوره جی بابک صاحب یو خبره کو یا مونږه پنجابي بابک صاحب صرف یو خبره کو مونږه که پنجابي یا دو یا سندي یا دو یا سرایکی یا دو یا بلوچي دا پنجابیان دا مونږه سره کی سندیان بلوچیان سرایکیان کی که څوک کوي نو بیا نوم واخله چې مونږ ته ارز او سړی دا نه وی چیرې لکه دا د ریشل کنوټیشن ورکی پدې کی
دا موږ چې بیا بیا دا خبره کوو چې دا ردي حکومت غلطي ده او دا ردي حکومت غلطي ده، غلطي خو به تا هغه چا ته ګوته نیسي چې هغه سره اختیار وي. دا موږ د اختیار خبره نه کوو، موږ د کام د وکالت خبره کوو. اوکے صحیح ده. رازو بابک صاحب پوائنٹ مین چټان مې یو خو بابک صاحب چې کوم خبر وکړه چې را تاسو دا کوم ریفرنس ورک مشرانو ته نو ټیک ته دا وی خو یو خپل دغه د خدای یو کلکټیو ریسپانسیبلټی ما په خیال ستام دا د اختیارم دا زمام دا د بابک صاحب هم دا ټول خو ما د بابک صاحب نیو سوال کو چې دا بیانیه مونږ مخ ته بار بار راوړو چې پښتونخوا کې حالات خراب دي او ډیر خراب دي. نو ما چې څنګه ووی چې هغه قوتونه کم چې غواړي چې اکسټینډډ یو شی راشي تا خو وی چې د دې مسایل حل چې کم دی په یو عوامي منتخب حکومت کې دی د خلکو هغه سره اختیاري یو نگران نشي کولی. نو تاسو څنګه لای چې کم بابک صاحب خبرې وکړلې نو د دې نه خو دا مطلب دا دی چې پښتونخوا آیسولیټ کیږي او انټینشنلی کیږي. ګوره جی ما خو دته په اول سر کې ویل چې د پاکستان د مسایلو حل په منتخب حکومتونو کې دی، د پاکستان د مسایلو حل دې دا په الیکشنو کې دی. ما د بابک صاحب یو لفظ یاد کړ ډیولاین نور د دې صحیح کوم دا لاین نه دی. بابک صاحب ته پته ده او ما ته پته ده دا پاک افغان بارډر دی. دا چې کوم دی د امیر عبدالرحمن خان په طور کې کودې شوی دی، دا علاقه چرته چې کوم دی نو متنازع نه ده پاتې شوی. په دې باندې د رنجیت سینګ حکومت و، رنجیت سینګ چې کله لاړ بیا په سیکانو حکومت و، سیکان چې کله لاړ بیا په د مغول حکومت و، د مغولو نه پس بیا انګریزان اړه و، انګریزانو سره به امیر عبدالرحمن خان کېښودو. نو یو چې پښتونخوا ته نن سبا څوک این ډبلیو پی وایي زه ورته وایم چې دا درست او بله دا ډیور لاین نه دی، دا پاک افغان بارډر دی. موږ د بابک صاحب د هرې خبرې سره ځي کې پاک کوو چې زمونږ دا احساس محرومیانې مشته دی، زمونږ سره دا ظلم دی تیم روان دی. خو زه واپس خپله خبره کوم، ته ما ته دا ووایې په دې 5 کاله کې تا چېرته ولیدل چې زمونږ د پښتونخوا وزیر اعلی چېرته احتجاج وکړو چې زما صوبې ته زما حق نه میلاویږي، تا چرته ولیدل چې زمونږ ایم پی اګان د اسلام آباد پورې چېرته مارچ وکړو چې راځئ مارچ کوو، موږ یې نیفتي واټلې، موږ ته خپل حق د بجلۍ د ګیس د اوبو دا نه میلاوي. تا چرته په قومي سیملې کې په سینټ کې چرته ولیدل چې د پښتونخوا یو سنیټر یو ایم این ای پاتېدلې دی او هغه په سیملې کې د دې لپاره واټ پورته کړل. ما خو نه دی اورېدلې ځکه چې زه خو چیرمن سیملې ته ځینو موږ ورسره ځو، هلته د هغه په چیمبر کې ناست یو، ما د پښتون سړي چرته نه دی اورېدلې چې هغه راپاڅېدلې د خپل یوټوبي د حقوقو نه زما د بابک صاحب په خپه کېږي نه، خو بابک صاحب هم نه کوي اواز په نیشنل اسمبلی کې تحریک انصاف هغه راپاڅېدلې. بل خبره دا ده چې زمونږ ما د تپ وخت باندې ویل چې زمونږ راکم پښتانه لیډران دي هغه په بابک صاحب د خبرې سره ځي دفاع کوم وي څوک چې د پښتو په نوم ښاغلي دي هغه د پښتو په مرۍ ته دي. زمونږ سره دا ظلم چې شروع دی د خپل لیډرشپ د طرفه لګیا دی شروع دی، ځکه چې دا ظلم په ما باندې کېږي. زما د لیډرشپ زما لپاره اوسه پورې څو یوه ورځ مارچ یې زما لپاره وکړو، یوه ورځ درنه زما لپاره وتلله، څه احتجاج یې زما لپاره وکړو. په دې ته پوهېږي دا کوم زمونږ د پښتنو لیډران چې دي د دې نه بغیر نه حکومت چلیږي نه حکومت چې کوم دی نه جوړیږي. که حکومتونه جوړیږي هم زمونږ د دې پښتونخوا دا کوم لیډرشپ د نمونه چې سمایات له د دېونه بغیر نه جوړیږي، که ورانېږي هم د دېونه بغیر نه شي ورانېدی، هم دې ورانې. نو خبره دا ده چې ریاست په موږ هم نه دی کړی، په موږ باندې خپل لیډرشپ چې کوم دی هم نه دی کړی. زمونږ لیډرشپ له پښتنو له پکار دي چې دا لاړ شي او دا بابت صاحب چې ورته با اختیاره خلک وي چې دې ورته ووایي چې ستا اره پالیسي پلاټ شوه تا ویل چې روس کول یمن باندې روس مور ته امن نه نه کوي اصل خان ته مال لګم. جی جی بابک صاحب راځو. تا ویل چې روس بلاک شي امن راشي، روس لاړه امن را نه کوي. به تا ویل چې یرا دا بارډر بند کړي، په دې بارډر ته موږ په دې خپل وګو باندې خردا ارونه او خېجول بارډر بند کړو، امن را نه کوي. به تا ویل چې یرا دته دراو د خاډو د موساد حکومت ته چې دا لاړ شي نو امن براشي، اغه حکومت ختم شول تر افغانیا غا امن نه نه کوي. تاسو موږ ته ویل چې په افغانستان کې امني دلته به امني، چې په افغانستان کې جنگي دلته به جنگي، په افغانستان کې امن راغی دلته رانغی. تاسو موږ ته ویل چې مذاکرات وکړي، د مذاکراتو نه به امن راشي، موږ مذاکرات وکړو د مذاکراتو نه امن رانغی. موږ چې زمونږ واوري چې امن به څنګه راشي، زمونږ مشوره دی واوري. اولنۍ دا چې د پاکستان د آئین او د دستور د پارلمان د شهدا د وارثاو د ټولو سیاسي پارټو په مرزي د مذاکرات وکړي. که مذاکرات یې سره پسند وسنه شي کولې د امارات اسلامي سره مذاکرات وکړي، که د امارات اسلامي سره مذاکرات نشي کولې نو مهرباني دی وکړي او جنگ دی وکړي، خو زما د قبایلو په خاور دی نه کوي، زما په پښتونخوا دی نه کوي، دا به پرتون دی په افغانستان کې جوړ کړي.
زما وو چې نمبر 1 فوج دی نمبر 1 جنسيانه دي چې نمبر 1 فوج دی نمبر 1 جنسيانه دي نو چې هغه د افغانستان راځي او ما دلته وژني نو دا د ملت چې هغه دی هلته مړ کی کنه په ټوله دنیا کې دا حق هر ملت حاصل دی چې د کومې خاورې نه په تاسو د شهګر راځي او تا وژني تا هلته تلی شي او هغه سره وژلی شي که دغه نشي کولی نو د افغانستان سره دې دا پوله بالکل وتړي زمونږ د افغانستان سره هیڅ تګ راتګ نه دی په کار صرف په دې یو کال کې افغانستان د $2 مليون چې کوم دی د کویله خرڅه کړله موږ د افغانستان نه څه راغواړو موږ د افغانستان نه انار راغواړو چې د هغه ځای انار راشي زمونږ د زمیندار انار ریټ یې راولویږي موږ مڼې راغواړو چې د هغه ځای مڼه راشي د دې ځای د مڼې ریټ راوپوچېږي موږ سبزي راغواړو چې د هغه ځای سبزي راشي د دې ځای زما د زمیندار د سبزۍ ریټ راووه نو چې هغه ماته ورور نه ویو نو بس بیا دې دا بازار کې بالکل بند کړي او د خدای د پاره نه دي کینی د افغانستان چې کومې پالیسیانې دي سیاسي خلک دي کینی او د هغوی په تعاون سره دي د افغانستان د پاره نه دي بل لکه بنیادی دا چې کومې پالیسیانې هغه پارلمان یو داسې پالیسی هغه زمونږ په تباہی ختمي تر به یو خبره کومه دا تقریبا دا پارلمان چې کوم دي دا وس چې کوم دي ټیک ته څوک زیات او څوک کم خو د پښتونخوا دا مسائل چې کوم دي یا خاص کر د دهشتګردۍ دا د ټیرریزم دا نو صرف یو ممبر مونږ اوریدلې دی وخت په وخت او هغه دی یو نوی پاټه او دی یو ډېر ځپلي زینه چې هغوی په دغه ایشوز باندې خبرې کړي دي نور که ریکارډ راواخلې نو تقریبا د څلوېښت نه دوه څلوېښت کسان خو سره ده چې مونږ ورسره د سابقه فاټه یا د مرګ دسې کو سره انکلوډ کړو بل چا ګورې د دغه یو کس نیم نه علاوه چا خبره نه ده کړې نو مونږ بابک صاحب چې دا کومې خبرې کوي که دا واقعي زمونږ د پښتنو مسلې نو په کار نه ده چې دا لیډرشپ په اسلام آباد کې هم دا خبرې وکړي بالکل په کار ده دلته خو زه وایم کنه دا زما د نېشنل پارټۍ والا دا نېشنلي رول وایي چې یاره منافقت مې ده په کار نه زه تپوس کوم چې بیا دا څه دي چې تاسو په جلسه کې خدا خبره کوي په ټي وي باندې راشي دا خبره کوي نو تاسو خو په پارلمان باندې یقین دی کنه تاسو خو جمهوری خلک یې په قومي اسمبلی کې دا خبرې ولې نه کوي قومي اسمبلی کې به موږ کړي په سنټ کې ستاسو کسانو په هغه کې به موږ خبره چته کړي وه ستاسو اتحادیان شته دی هغو ته به مو ویلو په هغو به موږ دا خبره چته کړي وه خو یو الیکشن را نږدې شي نو پوینټ سکورینګ جوړېدل سټارټ شي اوس که زه د دنه دا تپوس کوم د دې ان اف سي خبره کوي نو په ان اف سي اوارډ او د بجلی پر ال ټي باندې د نواز شریف عمر ال ټي دی صوبې لور کړي چا دا د نواز شریف عمر ان اف سي اوارډ دی صوبې لور کړي چا دا کدل نه یاد هغه وخت د سیاست نه کول نه زی دل هم دی ایم پی دی ورګری دا چې په جناب باغ کې ولی خان خپل دا ویلو چې نواز شریف واحد لیډر دی چې مونږ ته هغه د بجلی رایلټی په دومبې ځلې راکاو مونږ ته نه ډیر زیات خوشاله دي ټول نه زیات مونږ ته په درانه سترګه کتلی او ولی خان په هغه راز ویلو چې نواز شریف زما لیډر دی او زما کپتان دی نو بیا مکه بیا هغه خبرې بیا یادې ساته یا خپل تاریخ سره پورو ګوري او ریکارډ وګوره زما خلې د مسلم لیگ نن په حکومت کې چې پر ایل ټی وی کې ان اف سی وی هر څومره وی محصول ته څومره مې لوشي د دې اچا سره تاسو موازنه کوي د ارچا نه بزمونګه سیوا وی خبره دا رہی خبر کې تاسو امن غواړي یو وی پولیټیکل الیکشن را نږدې شي نو بیا لکه خلکو تک کو لکه په لسانیت باندې خلک تقسیمو چیرې د پښتو وایو زما پښتون په دې خبرو ځان تر امیزو کوم ووټ په والو دا بل سره ان کو وایو دلته وین کو وایو مانه دا به ځان تر امیزې کوم دا خبرې نه خپل پرفارمنس خول غواړي خپل پروګرام خول غواړي په دې صوبه کې کنه دا عوامي نشنل پارټي حکومت نه تیر شوی په دې صوبه کې ټول حکومت کړی دی جماعت اسلامي حکومت کې تیر شوی دا پی ٹی آئی تیر شوی دا پیپلز پارٹی تیر شوی دا مسلم لیگ نون تیر شوی دا نو هغه خبرې باندې کوم ګور کم مسلې چې تیر شوی تیر شوی دا نن ورځ خبر او کده نن ورځ مسله دار چې پر حاجلی دا اوس دا هی حل او خیا کول څه غواړي نو مم نه خلی لکه یا به یریږي یا به سړکې باندې صحیح روي خامخه کولاوی نوم واخلا وایه چیر فلانو طویل غواړي د طویل غواړي هغه تطل غواړي موږ سره مخ کی زو او تاسو راځي کیره یو ګول ویس کانفرنس وکړو یو ځای به شو د صوبي امن څوک نه غواړي موږ خو مخه خلک یو چې د 2013 نه په 2018 پورې زموږ حکومت موږ پښتونخوا له امن ورکړي موږ امن راوړي او دا غوې مزه د دې خبرې غندنه کوم دا رور دی دا یو چې تاسو کم ده چې نور خلک ناشتي نو دا غي نظریه ته او دا غي سوچ او فکر لا دا غي پاتې لدی ام ګوري منګه د دې خبرې د کلام مزمت کوم چې دی افغان بارډر ته ډیورن لاین ویل د سی بي
چې لکه ته د پاکستان وجود نه تسلیم یې ته د پاکستان وجود سره لوبې کوې دا ډیورنډ لاین نه دی دا پاک افغان بارډر دی او زه بالکل د چټان صاحب دې خبرې سره د اخندزاده رو خبرې سره زه بالکل اتفاق کوم بالکل بابک صاحب راځم دلته اختیار خبره ختم حسن خان جی جی کدا خبره کوم کنه چې د بارډر ندی خوم پښتانه دی بارډر نه اخو پښتانه دی نو بیا د بارډر ندی خوم اردو سپیکر شته د بارډر نه خوم تا اردو سپیکر شته نو بیا خو دی هغه بارډر هم پاتې نشو دا خو ته د پاکستان وجود دی نه منی مطلب دا رته د پاکستان جغرافیایي او نظریاتي سرحدات سره تم متفق نه بیا خو دې دا مطلب دی اول خدا خبره کلیر کړئ اوکے رازو اختیار بھائی بالکل لکا بابک سے اصل کے سلور وانا تارا پتا فائر کی بابک سے اب دے چٹان یا شیر ہوئے ما تا پتنش دے اشارہ چاہتا دا وقت دا دے چھے وی سوک چھے دا پختو پا نم ها غلی دی ها غا دا پختو پا مرے غلی دی لکا یو دا خبر ہو بل اختیارم دا یو خبر ہو کلا چھے تاسو پا جلسو پا جلوس کے پا نشل اسمبلی کے دا بیان تاسو نکوے جی وز دا خدا سے یو خبر دا چیز پنزل لسکال پی اسمبلی کی رزل تناس تیم زو تبر دی اسمبلی دا ریکارڈ راوالی او زما دا دوال رونا دا چتان بھائی کھوڑیر پی اسمبلی کی جی کامی اسمبلی کی کامی اسمبلی اولنی دا اسمبلی تراغلی خو بیا عمل تپاتی شوئے دی کامی اسمبلی کی اول خو گورا دا خبر دا چی دا دا مسلم لیگ دا ملگر دا خبر کہی چی دے دی ما تاوئی چی سوکو ولی تا تماشائی تر دی ملک واقدار نی کله دې ملک دغه پاټای سره تعلق نه ساتي دا پښتونخوا دې ملک صوبه نه ده زه محب وطن یم که زه محب وطن یم نیم دا کیسې ډېرې جړې شوې دي دا ډېرې جړې شوې دي زه د نسل خبره نه کوم نه د نسل په بنیاد باندې چې دلته سیاست کوم نه زما پارټي کوي خو دا د ایمان تقاضا ده چې کومې خاورې او کم کام مال نامه را کړې ده مالی جامه را کړې ده مالی شناخت را کړې ده التور بلیگی اون زیاده خبر دادا وس رازو لکا ٹھیک تا مسئلے خو زمونگا شتا خو دینم با تیر شو چیارا لکا چا وازو چت کردی چان هر یو سڑی دخپل وس مطابق وازو چت کردی دے بل دا هر سڑی سر چکم دے خبر آغا دا پلک دلان دے یو طرف تا ڈانگ دے او خبر بل طرف تا پلانگ دے دای شو زم پکی دا وس خبر دادا تاسو سجیشن سور کوای چیارا را روان الیکشن دا پارا کم دا اقدامات پکار دی چیرا هغه په پښتونخوا کې هم منیمم زمونږ کیژوالټیز وشي جی نور د کنټروورشل ایشوز کې نه پریوځو جی اخونزاده حسن خان صاحب و الیکشن د لپاره نه پکار دا چې دلته موږ د سکیورټي حالات بهتره کړو دا هغې دپاره نه ما ته ټلویزیونونه درکړه چې یا خو دې د پاکستان د آیین د دستور د لاندې مذاکراتو کې یا دې د امارات اسلامي سعودي یا دې لاړ شي هلته د جنګ کې حالات په خپلو خود به خود نه ټیک کېږي د خپلې کومې غلطې پالیسیانې چې دي دا دې دروس کړی شي په حسن خان صاحب زه ستا نه یو تپوس کوم موږ ته چې صوبایي حقوق میلاو شو د کوم ځای نه میلاو شو اسمبلۍ نه میلاو شو د وزیرستان یا د باجوړ نه میلاو شو اسمبلۍ نه ته ما ته دا ووایه چې موږ د اف سي آر نه دا نجات راته میلاو شو دا راته د کوم ځای نه میلاو شو دا د اسمبلۍ نه میلاو شو که دا د وزیرستان باجوړ یا د پېښور یا د توابۍ نه میلاو شو ته ما ته دا ووایه چې موږ دا د پښتونخوا نوم میلاو شو که د دې صوبې نوم به پښتونخوا وي دا ما ته د کوم ځای نه میلاو شو دا موږ ته باجوړ نه میلاو شو که دا د وزیرستان نه میلاو شو موږ دا خبره کوم چې وروره تاسو دلته موږ له راځئ دا تقریرونه کوئ موږ دلته تقریرونه مه کوئ دا تاسو چې کوم تقریرونه کوئ تاسو اورېدلي په موږ تېره شوي دي 79 له واخله د اوسه پورې په دې خاوره موږ ژوند تېر که دا هر څه په موږ تېر شوي دی ما ته په تقریر کې څه ته وې لاړ شي اسلام آباد ته مخه وکړي زه صرف ولې عوامي نېشنل پارټي نه یادوم زه خپل فرحت الله بابر هم یادوم خپل ځان هم یادوم زه فیصل کریم هم یادوم زه چې کوم دی نو مولانا فضل الرحمن هم یادوم بالکل دی نو سراج الحق هم یادوم دا د پښتو په نوم چې ښاغلي څوک چې د پښتون په اور باندې سیملی ته ځي که مولانا فضل الرحمن دی اور باندې سیملی ته ځي ما نه د پنجاب په اور سیملی ته ځي که زه سیملی ته ځم زه نه د پنجاب په اور باندې ځم نه د سند په اور باندې ځم زه د پښتونخوا په اور باندې ځم
زه دا خبره کوم چې دا زمونږ کوم لیډرشپ راځي او کله مونږ په باجوړ کې تقریرونه کوي، کله راځي په وزیرستان کې را تقریرونه کوي، کله په خیبر کې کوي، کله راته وایي سپینه جنډه راواخله، کله وایي چې توره جنډه راواخله. دا د جنډې ته ولې نه لاس کوي؟ دا ټول پښتانه لیډران، دا منتخب پارلمنټیریان، دا ایم پي ایس، ما ته د بابت صاحب وایي دا د زمونږ په پښتونخوا کې چې کوم دا ممبران ناست وو، که د مسلم لیګ وو، که د پیپلز پارټۍ وو، که د عوامي نېشنل پارټۍ وو، که د جماعت اسلامي وو، که د تحریک انصاف وو، دا د پښتنو په اوږد باندې نه منتخب شوي. دې زمونږ ایم پي ایس څو ځله اسلام آباد ته دا سپین او توره جنډه وړې چې په ما باندې په 14 اګست کښې مې راخلي، زما په بچي باندې چې ته د 14 اګست په ورځ هم توره جنډه راواخله، زما بچی د 14 اګست په ورځ باندې توره جنډه راواخلي، نو زما د مسلې حل چېرته وځي؟ زما بچي ته خو نورې مسلې جوړېږي، نورې را باندې اف آی آر جوړېږي، نور را پکښې میسنګ پرسن پیدا کېږي. زما په بچي باندې جنډې مه راخلئ، په ما باندې جنډې مه راخلئ. حکومت هم دا زما خاوره چې کوم ده، نو دا د جنګ اډه جوړه کړې ده، دهشتګرد هم زما خاوره د جنګ اډه جوړه کړې، لیډران هم زما خاوره د جنګ اډه جوړه کړې ده. کله راته وایي سپینه جنډه راواخله، کله راته وایي توره جنډه راواخله، کله وایي وردګ ته کنسلې وکړه، کله وایي پنجاب ته کنسلې وکړه. زما درخواست دا دی چې دا زمونږ کوم لیډرشپ دی، کوم ځای چې چټان بھائی تاسو وایي، کم ځای چې چټان بھائی تاسو وایي خبرې پکار دي، هغه ځای خبرې پکار دي چې وشي. راځو اختیار بھائی یو ځای ما کوشش کوو چې په دې مسلې باندې خبرې وکړو، ایشو باندې. اخونزاده چټان چې کم دغه ورک سجشنز ورکړه چې یاره لکه پکار دي چې د امن دپاره ګامونه واغستل شي، که هغه په آپریشن کېږي، په هر څه کېږي، دا الیکشن کې چې کم دی اله به پاسبل کېږي چې کم از کم تاسو ته خدا ازادي که نه، چې هر ځای ته کمپین وکړي، که په وزیرستان کې څوک کوي، که په چترال کې څوک کوي، نو څه داسې تاسو وایي چې پکار دي چې هغه کارونه وشي چې یاره دا الیکشن تر ډېره حده پورې خدای دې وکړي چې وشي او وبه شي چې هغه پوره نه وي؟ د صوبې خبره ده، د صوبې د امن لپاره پکار ده، دا په هر دور کې پکار ده چې چا د چا حکومت وي، نو سیاسي ګوندونه دې را یوځای شي. دا د یقین وي، ګوره چې په پارلمان باندې دې یقین وي، په جمهوریت باندې دې یقین وي، نو د دې مسایلو حل ټول چې کوم دی په جمهوریت کې په امن دی، او په دې کې قسم قباحت نشته دی. سیاسي جماعتونه مخکې هم چې په دې ملک باندې په دې صوبه باندې مشکلات راغلي، نو دوی ټول کښېني او یوځای شي او بیا په هغې کښې خپلې مسلې ډسکس کړي، نو د هغې حل ووځي. الیکشن دی، الیکشن به کېږي، د هغې دپاره لومړۍ ضرورت ته امن دی. اوس امن زمونږ په صوبه کښې مخدوش حالات شته، د دې نه مونږ مخ نه شو اړولی. نو بهتره خبره دا ده چې مونږ په دې باندې د مرکز سره، که هغه نگران حکومت وي، نگران وزیر اعظم وي، او که هغه د آرمي چیف وي، نو چې هغې ته بنده خبره کېږي ورته وکړي چې زمونږ دا مطالبه ده چې مونږ ته د الیکشن نه مخکې اول امن راځي، زمونږ په صوبه کښې امن نشته دی. د دې همدغه اسانه او دا فوري باقي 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 لکه دا خبره ده چې امن نه وو، نو زما خیال دی ضرور ته مې دا دې دوست ته به دا پته وي، دې د ده په مخامخ مې تقریر کړی وو چې زمونږ په سوات په لار باندې ترهاګر را ننوتل د پی ټی آی حکومت، او مونږ هغه وخت کښې دا خبره کړې وه چې د چترال په لار را ننوتل، د وزیرستان په لار را ننوتل، مونږ په چوپ نه یو نه، ولې ستاسو خیال دی چې ګنې مونږ امن نه غواړو، یا مونږ دا غواړو چې زمونږ په صوبه کښې دې امن نه وي؟ قطعا نه. خو ستا به خپل انداز وي، صحیح ده. راځو وخت مونږ سره بالکل دغه دی، یوه خبره ما دا خبره تاسو بالکل ټیک خبره وکړه، او دا پیپلز پارټۍ ملګري ګوا دي، دا نګهت بیبي ګوا ده، دا احمد ګوا دی چې ما هره پیره دا خبره کړې ده چې زرداری صاحب ته که خلک په هر نظر ګوري، اتلسم آئینی ترمیم او دا د اسمبلی په فلور باندې ریکارډ پروت دی. ما ټریبیوټ پیش کړی دی، یو سیاسي کارکون په حیث باندې، د عوامي نیشنل پارټۍ د پارلماني لیډر په حیث باندې ما ټریبیوټ بیا بیا پیش کړی دی چې 18 امینډمنټ چې دی دا تاسو وګورئ. زه دا نه وایم چې دا په هغه وخت کښې د مسلم لیگ بدنیتي وه چې پښتونخوا سره که خیبر ملګری شوی دی، نو دا ورسره مسلم لیگ ملګری کړی دی. اګر چې زمونږ پارټۍ دا موقع پو چې خیبر یوه برخه، بونیر یوه برخه ده، پټګرام یوه برخه ده، ممند یوه برخه ده، سوات یوه برخه ده، که مونږ ورسره خیبر یو ځای کوو دا ممکن نه. خو دا ده چې مسلم لیگ هم که تاسو وګورئ فاینانشلي بابک صاحب چې دا څومره دا هایډل پاور والا شی چې کوم دی، دا څه دی هایډل پراپرټ والا، دا که شپږ اربه هم مسلم لیگ کړی وو، که اتلس اربه هم مسلم لیگ، ټولو څه نه څه کړي، خو چې پراپرلي ورسره کیس لړاو شوی دی. جی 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 تلخی راشی
75 سال مخکې کما د بابړي خبره کړې دا چټانم پختون دي ابل ملګریم پختون دي شپږ نیم سو پختانه چې دي د پاجول پختانه چې شهیدان شوي دي زما په واسطه د کور رشته نشته نه به واسطه د چټان او د چټان د باجولې دي هغه هم باجول د باجول مشرانو ملګري وو خو لکه موږ ټول پختانه انسانان یو په هغه رشته باندې په هغه انسانیت باندې جی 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 وان پو اکثر میرونه او دوستانو بس د دوستانو غوندې ملګری دي دا یو پښتون یو انسان یو مسلمان بل دا خبره چې ګوره منګا په ظاهره خبره ده چې دوا سړی کوي نو دا نه وایي چې خدای ما وبخي د مور او پلار نه پیدا یې خو هغه نه وایي اول ځان ته خبره کوي د کام خبره به کوو دې سره نه پاکستان کمزور کیږي دې سره نه اسلام ته نقصان رسي لہذا خو دا خبره سیاسی چوکاٹ کے بے دنے نہ کوئی کنا بابک سے زبے جانتا رہنی دکو زی جانتا دھڑک ہوئی نہ رہا کنا نیز دکو زی پا وکالت رہنی دکو لہذا تلخی چی پکمہ پر اوران کو سو دا نوہ پکار منگا سیاسی خلق کیو من خلق گوری من خلق وینی بلکل من خلق تکلیف لہذا دا سی روی ہرگز نی پکار چی تغیب پہنچا بانی دا سی ماحول پیدا چی گورا دا خواسان خبر ما سره یو سړی ولې جنگ کوي خپل وزیر اعظم سره ولې جنگ نه کوي نن په یو روپیه باندې پښتانه بجلی پیدا کوي پښتنو لپاره 50 روپیه ورکوي ما له خو کام وزیر اعظم نه دی راکړی چې چاله ورکړی دی هغه ته د آئین کی دي د آئین 157 آرټیکل دي ورته کی دي ډېر مهم وطن دی د پاکستان 158 ورته کی دي نن د وزیرستان نه ګیس روان دي کنه بابک صاحب تاسو ډیره مننه اخونزاده تام ډیره مننه دا کو بابک صاحب تھینک یو ویری مچ وخت زمونږ سره بالکل ختم دی بابک صاحب او تاسو پوینټ راغی تاسو تم اختر ولی بھائی تاسو تم تاسو ډیره مننه ګراوند کتون کو دا زمونږ نه نه پروگرام په پروگرام کې زیاتره هم کوشش دا و چې یاره د پښتونخوا کې مې مسلې دي په غټه توګه د امن کومه مسله ده دی حوالے سره چې کوم دی په دې پروگرام کې زموږ دا تقریبا د ټولو دا یو خبره ده چې یاره امن د پښتونخوا یو ډیره غټه مسله ده په کار دادی چې د دې الیکشن نه مخکې که بلوچستان صوبه ده ټول پاکستان کې حالات ګډوډ د خلاکا زیاتره په پښتونخوا کې او په بلوچستان کې په کار دادی چې داسې اقدامات واغستل شي چې یاره په پرمنه ماحول کې دا الیکشن وشي اجازه غواړو د الله په امان